أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون دا سوره بقره دا اولنی سی پارا شپګما نمبر رکو آیت مبارکه هو 56م نمبر آیت مبارکه دي پدی آیت مبارکه کې الله جل شانه وو ومنهت په بنی اسرائیل وبانی ذکر کای چې وو ومنهت داده چې الله جل شانه وو دا سو هجرت وک اول الله جل شانه تا او تاسو ته د هجرت فواید درکړل کلشي بني اسرائيل الله جل شانهو د فرعوننا خلاص کړل او فرعوني په بحر القلزم کې غرق او هغه تباک او هلاکی کړ بني اسرائيل الله جل شانهو خلاص کړل نو ده بنی اسرائیل او خپل علاقه اصل کې شام و د یوسف علیه الصلاۃ والسلام په زمانه کې دوی د شام ن میصر تراغلی وو تر د موسی علیه الصلاۃ والسلام د زمانه پوری آباد بیا چکلا د فرعون ورته نجات مېلاو شو نو په دغه زمانه کې په شام علاقه کې عمالیقه جبابرا قوم آباد وو الله جل شانه دوی ته دا حکم کو چې تاسو هوځه د فرعون نخلاص شوي وسلار شیخ پر علاقی تا ول ته جهاد کوي دا عمارق او خپل ازمک او خپل علاقه را خلاص کړي بنی اسرائیل جهاد ته تیار نه و موسی علیه السلام او هارون علیه السلام ډیر په زور باندې تیار کړل او دوی روان شو د جهاد لپاره خوچکلا شام علاقی ته ورنځ دی شو الته یو وادي و وادي ته ال تورل ندویتا هغه قوم زوره ورخاره شو لہذا په اغاز کې د موسی علیه السلام نه پاتې شو او دا ورته ویلي چې انت و ربک فذهب انت و ربک تو است رب لا شه جهاد ک اینا هونه قاعدون منګا بزته دلته انتظار کې ناشتی یو تاسو ته بغورو چې تاسو څنګه جهاد کوی الله جل شانو د دې ته سزا ورکړه چې دوی په دغه وادی ته کې سلويخ کله پورې الله جل شانو ایثار کړل د جهاد نادرست کېدل او هغه نتیجه دا شوه چې الله جل شانو په دغه وادی کې دوی ایثار کړل تی اصل کی سرګردانی تویلې شي نو دوم سلوي خاله په دې میدان کې سرګردانه ګرځیدل د شپې به دا ارادي وکړې د ورسي چیرې سباب رواني وو او زوبہ سحر بشرا پاسیدل د وادې نه بروان شوروان شوروان شو, شو, شو. چې کله به پيش پره لنو بس اغزه کې بکی نه استل چې زه سباب به دې ځینې سفر شروع کوو د دې نه به اوزو هغه کله به صفه صبا را پاسه دل نو واپس به مغزه کې و چې د کم زینبر روان شویو په دغه وادي ته میدان کې تقریبا شپږ شميله دا اوګدوه او سلر شميله دا پلن وادي و په دې کې نه د خوراک سب تنظیم نه پکې د سوری سه تنظیم نه پکې د ژوندګی احساس باب ملا ویدل الله جل شانو په دغه وادي کې دوی سلويخته کاله پوري ایثار کړل به دو مصع عليه الصلاه والسلام په دعا باندې چې الله په دې واده کی منګه ایثار شو د هکو لاوه وادي دا نه پکې ونه شته نه پکې سورې شته الله جل شانهودې سوري د پاره پا دوی لوړې زره ولي غلا نری سپې نورې ز به ګرځیدله او په دوی باندې به سورې کاو د خوراک ښاکسه بندوبس نو الله جل شان هو ورته د تیار خوراک تنظیم مکمل او سلوه بدوی تراتل د ماشومانو کپړې به د غوي سره غټې دلی کپړې به نه خيري نې دلي او د رانه تنظیم هم الله جل شان هو دوی ته وکه په دغه واده کې د موسی عليه السلام په دعا باندې دوبو سې تنظیم نو یوکانې په همساباندې اوخه دا غینې 12 چيني روانې شوي روستو بالله با جل شانهو دا غې تذکيره وکي نو دا د دوی د هجرت فایده وی الله جل شانهو په دې آیه مبارکه کې دغه فایده ذکر کوي دا وذللنا امنګ سوره كلا علیکم پتا سبانی الغمام اوریزلرا هر کلاشه پتا صبحانی نمر لګید و انزلنا او من غر نازل کل علیکم پتا صبحاندی المن و سلوا من او سلوا المن ترن جبین و سلوا او مڑزان خلو قران مجید کې قاعده دا د شپکمځه کې د امر صیغه راشي التب فیل رواس لہذا دل تم فیل مقدر دے قل نا خلو ول نامنګ او ویلی خلو خورا کوي من توي باتي ما دا پاک خوراک نارځق نه کوم چې درکړې دی مونږ تاسو ته تا غمام اغوريزه تویل شي چغه باریکوي او اغه سپینوي حافظ ابن کسير ما نه غمام کوي الصحاب الابي زرقيقا دا غوريزه دا چې سپینوي او باریکوي دويم قوالد ده صحاب غمام غوريزي تويله شي چپاي کې دري صفاتو نه موجود شي یو صفه دا چې د سپي نوريزه ده دا. دويم داسي پدي کې به ثيارې نوي دريم داسي دبن جوړي و انزلنا اورانا ذلکرل مونگا عليكم فتاسباني المنا من وسلوا وسلوا من وسلوا سو عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما نادک ماناده منکی مانا من ترنجبین او ماناده سلوا کی توایر معروف و هو السمانی دا یو مشهور مارغد چاغیته سمانی ویلېش سمانی مړزان او تویلې شي نومان ترنجبین او سلوا مړزان ابن الانباری رحمه الله فرمایي اصلوا هو العسل سلوا چې د شاهه تو شات نمان کیو قول دادې د ترنجبین او ترنجبین دا د پشم پشانتی سپین یو خوراک دی ډیر خوګه دارنګي دویم قول دادې د من نه مراد خريړي دي لکه څنګه چې روایتې پاکه راځي کجورا د جنت نه دا وخریولي د من ندي دریم قول داده د دا دینه مراد جاول ده تفسیر قرطبي وی جاول مراد دا. او السلوا ثوير معروف وهو السماني یا ثوير معروف بالسماني دغه مارغله چې معروف دی په سماني سره تفسيري شيخ زاده کي علامه شيخ زاده وي د دې نه مراد زر کړي کلو خورا کوي مين تويي باتي ما دا پاک خوراک نارزق نا کوم چې مونږه درکړې دي تاسو ته بیا بدوي ته عمرات لل ک په خبرات لل یو قوال ده چې دا بدوي ته په خرات لل خو لکن جمهور فرمایي چې دا بدوي ته عمرات لل زکه اخراک خوراک مزنا کوي چې هغه اون سړې پوخ کی ځانل و ما زلمونا او دوی زلمنده کړي په مونږ باندې الله فرمایي په مونږ باندې زلمونه ک زکه دوی ته دا حکم کړي شویو چې تاسو ته تا تازه تازه خوراک راځي خو لکه د ګرمي خوراک به ما خامله او د ما خام خوراک به ګرمي ته نه پاتې کوي ذخیراندوزی به نه کوي خدوی دا غي مخالفت وکړو دا غي به وجود به ذخیراندوزی کوله الله جل شانه دوی ته دا خوراکو نه بس خراب کړل الله فرمایي چې ذان سر زلم کو زمنګ سره خو زلمونکه وما ظلمونا او دوی زلمونکه په موږ باندې ولیکن کانو انفسهم یذیمون ولیکن کانو لیکن وی او انفسهم یذیمون چې د خپل ځان سره به ظلم کو عبد الله بن عباس رضي الله عنهما نذلمونا كاي وما ظلمونا اي وما زورونا. ديم مت तकलीफ رانكو ولكن كانوا انفسهم يزلمون اي يزرون لكن قبلوا زاننوا تى تكليف وركاو ضرر ونقصان واذ قلنا ادل واذ قلنا هذه القريه فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا دا تمهید د عذاب اول ورپسې آیت مبارکه کې په دوی باندې د اولنی عذاب ذکر دی په دې آیت مبارکه کې د حقي تمهید ذکر دی دې آیت مبارکه په اړه کې مفسرین دوه قسمه قوال لري یو قول دا دی چدوی په میدان تیه کې سلويختو کالو پوری ایثار شو او د موسی علیه السلام او د هارون علیه السلام په معیت کې دوی jihad و نه کړ حتی کې پدغه سلويختو کالو کې موسی علیه السلام ومفات شو هارون علیه السلام ومفات شو دیوبل پیغمبر زمانه راډ یوشا ابن نون علیه السلام دغه په زمانہ کې الله جل شانوه بني اسرائیل ته دا حکم وکړ چې تاسو لاړ شئ او تاسو شام علاقین عامالقه جبا برقم وباسي او تاسو تل جهاد وکړئ او دا الله د طرف نه دوی ته دا, دا پیشن گوئی و چې تاسو ودخول الارض المقدسه الکتب الله لكم الله تاسو د پارا د شام علاقا مقرر کړیو فرص کړی شې دا به تاسو په تکوي ندي شائ ابننون الرسالات والسلام په زمانہ کې دوي جهاد ته تیار شو خودوی ته دا حکم چې شم علاقه به تاسو ته ملاويږي یو قولي حکم او دویم پھیلی حکم قولي حکم داو چې کله تاسو د شام د بیت المقدس په دروازه باندې ورننه وځي نو تاسو به دا وایي چې مسالۃ نواحت وت زمږه مسله معقول د ګناهون دي او دویم فعلی حکم دو دا چې تاسو کله د دغه خاري او د دغه شهر په دروازه باندې ورننه وځي نو تاسو به د رکو په حالت کې ورننه وځي د یوشایم نن ورځ رسالات والسلام په معیت کې دوی jihad وکول الله جل شانو ورتا شام ور کول الله جل شانو ورتا فتح ور کړه خو لکه ان هغه دوه احکام دوی بدل کړل الله ورته ویلو چې تاسو دا وایي چې مسالاتونه حتوتون زمنګه مساله ماف کول د ګناهونو دی دوی به ویلي مسالاتونه هنتوتونه زمنګه مسله په غنیمه کې د غنم, غنم په کار دی دويمدا شلا دوي تویلوی چې پر پرکو کې بننه وزي په حالت د رکو نو دوي داغي په زيباني په حالت د خړپوسو کې ولنن اوتل الله جل شانو ته بیا دغه نعمتونه واغسل او په دوي باندې د اسمان نه د تواعون عذاب را نازل کړل او ټولي هلاک کړل الله جل شانو دغه واقع تذکيره کوي وایز اورایات کا هر کلا چې قُل نامنګو ویلي ودخل تاسو داخل شي هذه القريه تا دغه علاقي تا دغه شهر تا نو یو قوال دادې دويم قوال دادې چی دا واقعيا او دا حکم د پکم وخت کېو کله چی دوی دا ویل چې زمنګ منو من سلواني په کار باد رنگ په کار دی مولاي په کار دی او بیا زه مسور په کار دي دا سيزونه په کار دي نه لاج لشان هوته یو شهر او خو ده چې تاسو اول ته لاړ شي دا ټوله سبزين به تاسو ته میلو شي خو شرط په کې دا دي چې یو به حتوتون وایي دویم دا چې د رکو په حالت کې ورننه وځي نو دوی د حتوتون په ځای باندې حنتوتون ویلي او د رکو په ځای باندې د با خړپوس په حالت کې ورننه وته وته وایي او رايات کا قل نه چې منګ ویلي او دوخلودا داخل شي هذه القريه دغه شهر تا دکم شهر یو قول داده هي بيت المقدس دا بيت المقدس دی عبد الله ابن مسعود عبد الله ابن عباس قتاده ربي ابن انس دا قول کړي دویم قول داده د دین مراد اری ها خارو وهب ابن منبه فكلوا پس خورا کوي منها دغه کلي نه حيث شئتم چې دکم زنه تاسو خو خووي رغدا په حالت مډخهټا رغدا پر پرېمانه په مډخهټا ودخلوا او تاسو داخل شی البابه دروازه دغه شهر تاسو جدن اې رکع عن په حالت درکو کی وقولو او تاسو وایه حتوه اې مسالتنا حتوه مساله زمونږه معاف کول غناه نه دي نو دا دوه حکماتو ودخل البابه سجده د فعلی حکم وقولو حتوه دعملی حکم او د قولی حکم و دخل و تاسو داخل شی البابه دروازه دغه شهر تاسو جدن په حالت د رکو ک وقولو او تاسو وای حتوه مساله زمونږه معاف کول ګناه نه ن تاسو تب دو بدلی در می لاو شی یو نغفر لكم خطاياكم مونږه به او بخو تاسو تاسو ګناه ہونا دیم محسن ازید المحسنين زردشی مونګه با زيت ورکو اجر لرا د پارا د محسنین او د نیکانو خلکو سجدا وهب رحمه الله فرمای سجدا ایرک عنا او حتوه خبر د مبتدی مقدره د مساله تونا حتوتنا عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما کی قولو حتوتن استغفروا طلب د بخنه کوي فبدل الذین زدموا نو دوی دا دوان احکامات بدل کړل الله جل شانهو د اولنی عذاب ذکر په دوی باندې کوي چې الله جل شانهو په دوی باندې عذاب را نازل ک فبدل الذین आपस بدل کو هغه کسانو ظلمی کړو دلته دصی پکاروا فبدلوا زمير پکارو حالان کې دلته اسم ظاهر را لذينا ظلموا دا د وجد قباحه شان فبدل الذين پس بدل کو ا کسانو ظلمو چې ظلمي کړو قولا وینا غير الذي چې دا بدل ودا غو وینا ناقيل لهم چې ويل شوي بدويته دوی تهتوتون او دوی ويل هندتون فانزلنا بس نازل كمون غا الذين با خلق بانی ظلمو چه ظلمی کړي وره جزم من السما عذاب د جانب د اسمانا الله مک سایمانه کای رجزن ای عذابا بما كانوا یفسقون په سبب د دويشی دینا فرمانی کولا د باری تعالی رجزن رجزن دا عذاب سو یو قوالد د ظلمت و موتنا تیارو موت پر علی عبد الله ابن عباس دویم خپل د اطفاعون وه ابن من منعبه وی عذب به 40 ليله تعون مرزو سلوخ شپه په دوی باندې چلی دا سعید ابن جبیر رحمه الله فرمای اصل جو الله جل شانهو په دوی باندې ګلای را نازله کړه هلک منه 70000 حتا کی اویا ذره کسان د دوی نه مړ شو بیا و تا ګورئ و انزلنا او مونږه سوره كلا <تصفح> علیکم پتا سبانی الغمام اوریزلرا وانزلنا او مونږه نازل کو علیکم پتا سبانی المناترنجبین لرا او سلو او ملزانو لرا مونږ او وی دی کلو خورا کو یمین تویبات ما د پاک غریزق نارزق نا کوم چې مونږه درکړې ده تاسو ته و ما زلمونا او دوی ظلم و نه که په مونږ باندې ولیکن کانو لیکن وی او ان فسهم یزلیمون چې د خپلو نفسونو سره ظلم کاو و ایز اورایات کا هر کله شي قل نا منګاو ویلی او د خولو داخل شي هاذه القريه دغه شهر ته فکلو پسخره کوایمن ها دغه شهر نه حيث شئتم د کمزینه چیستا زو خو خشی رغدن په مړه خیټه ودخلوا داخل شيء البابه دروازه دغه شهر تاسو جدن په حالت دروکو کې وقولو او تاسو وایه حتوت مساله زمونږه ماف کیدل له ګناهونو دي نغفر لكم زمونږه بخښ شو کو تاسو ته تا خطو یا کوم تاسو د ګناهونو وسنزید المحسنین زرد چې مونږه بازت اجر ورکو خوښته عمل کوونکو ته فبدل الذين بس بدل کو اغه کسانو ظلم او ظلمی کړه او قولا وینا غیر الذی چې دا بدل و دغه وینا ناقیل لهم چویلې شوی ودویتا دوی ویلی حبۃ فی شعره ابو هرره سید نبی رسول الله صلی الله علیه و سلم نه نقل کړي حبۃ فی شعره دانی په کار دی په پښتو کې ابنی عباس سے فرمای دوی بوئل ہیں توتن ابنی مسعود سے فرمای دوی بوئل ہیں توتن حمرا سر قنم په کار دی فع ضلنا پسمگر نازل کا الزینہ پاکستان بانی ظلم اچل میں کڑے اُرے جزا ناذاب مینسماد طرف داسمانہ دا بیما کا نو یب سکون پسب ددویش دوینا فرمانی کلا دباری تالا صدق اللہ عظیم اللہ کافون کریم تحب العفو الفا فاف یا کریم برحمت یا رحم الرحمین